د مهربانه سختن تلا په نامه سلامونه سهار مو نیکمرغه خدای دې وکړي روغ جوړ سئ نن دوشنبه ده تاسو هم د روڼ سهار خپرونه په ژوندۍ بڼه له شمشاد تلویزیون څخه ګورئ د روژې د مبارکې میاشتې 14مه ورځ ده تاسو عبادت مو د الله جل جلاله دربار کې قبول شکر چې بیا هم ژوند باقی دی د خپرونې په دوه ساعتونو کې زه شکریه نیازی او حشمت ستانکزی ستاسو د کورونو قربانۍ یستو هیله مو دا ده د خپرونې تر پایه پورې له موږ سره پاتې شئ ورځ مو په خوشحالیو راپیل کړی اوسئ او د ورځې تر پایه پورې هم خوشحاله اوسئ هر هغه کار چې لرئ په خیر برامۍ سره یې ترسره کړئ هر چېرته چې ځئ کوشش وکئ وختي لاړ شئ حشمت ته سهار دې مننه ساده هم سهار په خیر وي ډېره زیاته زما نیک هیلې او سلامونه هم ومنئ هیله مند یم روغ سره حال تازه اوسئ خدای وکړي چې روژه ښه تېره شي در باندې زه مطمئن یم چې د برکتونو رحمتونو میاشت ده او مطمئن یم چې دغه میاشت په ټولو باندې ښه تېرېږي او په دې هیله چې خدای جل شانهو په موږ تاسو باندې ورحمېږي نن دوشنبه د روژې د مبارکې میاشتې 14مه ده یعنی تقریبا روژه مو نیمایي کړله نو په دې هیله چې تر دې دمه مو ورځ ښه پیل کړې اوسي هیله مند یم چې صحت روغتیا مو ښه اوسي او روژه هم په خیر سره ټول پای ته ورسوو سبا نن د ثور د میاشتې شپږمه ده سبا د سه شنبې اومه ده او د چهار شنبې چې د ثور اتمه ده په ټول هیواد کې عمومي رخصتي ده دا مې ځکه وویلې چې د کار او ټولنیزو چارو وزارت اعلامیه ورکړې وه کسان چې د رخصتي شوقیان دي دوی خبر واوسي چې د چهار شنبې پر ورځ عمومي رخصتي ده په ټول هیواد کې حشمت ار روژه ده نو ډېری کسان شاید تفریح او چکر ته هم تلی نشي خو که بیا رخصتی د روژې د مبارک میاشت نه بغیر راځي نو بیا ښه ده چې یو پلان ګذاري ورته وشي ځینې ځایونو ته سړی لاړ بله هغه څه چې متاسفانه دغسې وضعیت بیا راغی او موږ هم باید پرې خبرې وکړو د یو پیغام په توګه بیا وروسته زو د خپرونې موضوع ته اساسي موضوع ده ځکه چې وایي ځان دی بیا جهان دی روغتیا پادشاهي ده متاسفانه د کرونا دویمه یا دریمه یا څلورمه دا مهمه ده چې کومه نمبر څپه ده بیا هم ډیر په شدت سره روانه ده د هندوستان په هیواد کې حداقل هر ورځ له دوه نه تر درې زره نفر خپل ژوند له لاسه ورکوي د کې ماشومان او ځوانان او نور دی بیګا یو دوست څه نشر کړی ول چې د افغان سفارت ویلي چې ځوان افغان محصل چې په هندوستان کې محصل هم د کرونا له وجې وفات شوی دی او د هند په یو ښار کې خاورو ته سپارل شوی دی تر دې حده پورې وضعیت خراب دی او موږ تاسو ټولو په ټولنیزو رسنیو فیسبوکونو کې ویډیوګانې لیدلی دي چې په رښتیا په سړکونو باندې مړي پراته دي او حتی یو چا ویلي چې ډېرو پیسدارو هغه کسان چې امکانات لري دوی ته اکسیجن نه برابرېږي د هندوستان هیواد هغه روغتیایي سیستم چې په دنیا کې نوم لري هغه تقریبا فلج ته نږدې شوی دی ډیری ناروغان حداقل په ورځ کې 200 کسان چا ویلي وو چې د اکسیجن د کمښت یا نشتون له وجې خپل ژوند له لاسه ورکوي وضعیت ډیر بحراني دی په هند کې خدای دې په ټولو انسانانو باندې ورحمېږي او تقریبا په یوې دوه اونۍ کې له درې څلور میلیونه زیات کسان پرې اخته شوي دي د نړۍ هغه ریکارډ دی مات که د امریکا او د دغه هیوادونو د ورځې درې زره درې نیم زره کسان مړه کېږي متاسفانه اخري امار وضعیت ډیر بحراني دی په هندوستان کې او هندوستان د همدغه لپاره د ثور تر دیارلسمه پورې بیا هم هغه شدید قرنطین چې وه هغه یې وغځوه دلته په افغانستان کې په ټولنیزو رسنیو کې د خلکو غوښتنه همدغه ده چې پاکستان نه کوم چې مسافرین راځي او هند نه که نه درول کېږي حداقل دقیق چې کنټرول چې قرنطین چې کړي بیا هم هغه د ایران تیر کالم پر همدې موضوع باندې ډیر زیات تاکید کېده خو بدبختانه نه د مسؤولین او مشرانو لخوا دغه موضوع جدي ونیول شانه هم افغان ولس دغه موضوع ته توجه کړه چې وروسته بیا موږ د دې شاهدان پاتې شو چې هرات خال کوم وضعیت سره مخامخ شو چا ته ستونزې پلازمینې کابل او له کابل نه ځینو نورو ولایتونو ته هم لاړ هغه کسان چې په هند کې مسافر یاستئ خصوصا هغه محصلین چې د درس لپاره تللي یاستئ نو توجه ولرئ جدي ونیسئ دغه د کرونا ویروس موضوع او واقعا دغه موضوع ته هم متاسفه یستو حشمت ته تقریبا یو کال او څو میاشتې وشوې خو اوس هم افغان ولس له کرونا ویروس سره داسې چلند کوي فقط چې بیخي دی و ناروغي ونه اوسي یا دوی په دې اړه بیخي عامه پوهاوی نه لري او نه پیژني ګڼو ګڼو ته ورځي ماسک نه کاری هغه صحیح واټن نه مراتئ حداقل د ماسک کارول د کرونا ویروس په هغه اوله دوره کې په هغه اوله شپو ورځو کې موږ د دې شاهدان پاتې شو چې لږې قیمتي به په خارج
بازار او دوکانونو کې نه پیدا کېدل خو شته خفرېمانه دي نو کوشش وکړئ فکر نو کومه چې قیمت له 15 دانه یا لس افغانۍ نه ډیر اوسې نو تاسو د یو ماسک په کارولو سره هم خپل ځان خوندي کوي هم هغه کسان سره چې تاسو ناسته ولاړ لري هغه کسان به هم خوندي پاتې شي وضعیت ډیر بهرني دی د امریکا وزارت هم پرون یو اعلان خبره کړې ویل چې په افغانستان کې هم دوی اندېښنې را پرېدلې دي وضعیت بهرني دی دوی ویل چې امکان لري دغه پیښې زیات شي او یو بل څه مو چې واورېدل تر اوسه پورې رسمي نه دی تایید شوي ویل کېږي چې امکان لري د امکان په صورت کې چې بیا هم یو ځل موږ تاسو تر شل ورځو یا د یوې میاشتې پورې قرنطین ته ولاړ شو بالخصوص د ودو هوټلونه او مکتبونه او پوهنتونونه او هغه ځایونو کې چې خلک تجمعات کوي نو امکان لري بیا هم د قرنطین د تلو اندېښنې شته وضعیت بحراني دی او ویل کېږي چې دا ځل له بر ځل نه قوي هم دی د کرونا دغه څپه انتشار هم قوي دی د مرګ میر کچه هم زیاته ده په افغانستان کې هم په دوه درې وروستیو اونیو کې دغه پیښې زیاتې شوي دي او تقریبا لسګونه هیوادوال مو متاسفانه په دو کې له لاسه ورکړی دي خدای دې په ټولو انسانانو بیا بالخصوص په مسلمانانو او پر افغانانو باندې ورحمېږي دغه بحراني وضعیت دی یو خو جګړه شي یو اقتصادي ستونزې مشکلات شي بل نور ذهني تشویشونه او اندېښنې شي بل طرف نه کرونا نو دا د زغملو نه ده لطفا ماسک وکاروئ ټولنیز واټن مراعت کړئ هر چیرې مزه یې دغه ودونه او مجلسونه محفلونه متاسفانه اوس هم د روژې په میاشت کې وګورئ چې ناستې او شبنشیني او مېلمستیاوې دا موارد جریان لري کوشش وکړئ چې یو بل څخه لرې پاتې شئ په هر صورت باندې درنو لیدونکو درون سهار په نن خپرونه کې هم چې تر 9 بجو پورې دوام لري بېلابېلې په زړه پورې برخې مرخصې زه هیله من یم چې تر پایه پورې خپرونه وګورئ خپرونه مو د پام وړ وګرځي موږ نن په بدګماني یا شک خبرې کوو یو څه چې دی اسلام داسې یو دین دی چې هغه کې هر څه شول شوي دي ټولو کې یو حکمت نغښتې دی نه تنها دا چې اخروی ګټې او تاوان لري هغه څه چې تر سره یې باید کړو یا تر سره یې نه کړو هغه ټول یو ټولنیز اړخ هم لري مثلا که موږ ته وایي چې اسلام وایي چې دروغ کبیره ګناه ده دروغ ما وایي بیا موږ ورته متلونه هم لري چې دروغ مزل لنډ یا کوک بار تر منزله نه رسیږي همدغه دروغ د انسان پر شخصیت د انسان په اوتوریتي ډېر زیات منفي تاثیر کوي یا مثلا وایي غیبت مه کوئ غیبت داسې یو معنا لري چې ته د یو بل مسلمان د یو مړي غوښې خامې وخوري اما د یو حیوان غوښې ته چې حلال د انسان آمده نه دی چې لږ زر چې پخونه وسي څوک نه خوري کرکه ته راځي نو د یو مړي غوښه څنګه د یو انسان د یو ورور یو خور غوښه څنګه خوري بران دا په همدې دلیل چې کچېرې په دنیاوي حساب ورته وګورو هغه کسان چې غیبت کوي نن نه سبا سبا نه بل سبا تمن ګیر راځي هغه ملګري دوست خپلوان ته کم راځي یا که وایي چې تهمت او بهتان مه کوئ دومره ستره ګناه ده چې په یو پاکلمن نجلۍ یا پاکلمن انسان باندې یا هم یو څوک که خاوند په مېرمنې مېرمن په خاوند یا هر بل څوک ملګري دوست باندې بهتان غیبت وسي بې دنیاوي اړخ ته راځو چې څومره د انسان تاوان رسوي بدګماني او شک هم دې ته ورته یو څه دی اول خو ګناه ده په ټوله کې اول انسان باید په څه باندې بوره حکیمت ترلاسه کړي ذهني فکری هغه توازن ولري بالغ نه په څه پاره پوه شي بیا بالغ تصمیم ونیسي او چا په ابراز نظر وکړي دقیقا نشمته په خوښنۍ سره چې دلته په افغاني ټولنه کې لوی موضوع سره چې موږ مخامخ یو مثلا کدی احمد پاره په موضوع را منسکیږي نو محمود پرته لدی چې هغه موضوع وسړي جوانب ورته یا هم تحقیقات پغړو کې دستي قضاوت کوي نو زه بیا نه پیګم چې په څنګه ځان ته اجازه ورکړي چې پرته معلوماتو نه دومره زر قضاوت کوي او کومه موضوع چې موږ نن په خبرونه کې ځانګړې کړې ده شک او بدګماني دا موضوع شته خصوصا د کورنۍ په منځ خصوصا د زوجانو په منځ کې دغه موضوع ډیره زیاته ده خو هیله مندي دا ده چې له پایل نه اجازه ورنکړل شي حشمت دغه موضوع ته ځکه بغزین کسان مشران یادونه کوي که یو ځل وای پاړي کې درز رامنځته شو نو څومره چې بیا هم کوشش وشي د دغه موضوع د جوړښت لپاره بیا دغه موضوع نه جوړیږي یو طرفه نه ده یو کس نشي سمبالولای دوه طرفه موضوع ده دوړ خو او لخوا باید جدي ونیول شي هم داسې کده موضوع د دوه دوستانو ترمنځ وسینو خبره ده د کاستون در منسکیږي نو د ستونز لپاره د حل لارې ورټول شي تفاهم په ماینس کې موجود پرته مخکې لدی چې اړیکه د خرابې مختلط شي د غ مخنیوي وشي په بدګمانی او شک خبرې کوو په زپوري موضوع د ملما به هم پر خبرې وکړي زو په دې برخه د ورځ انصور ګورو ترغه ورسره بیرته راګرځو
خلاص درنو لیدونکو سهار مو په خیر شمشا ټلویزیون څخه د رون سهار سرنۍ خبرونه په ژوندۍ بڼه ګوري کغلی بشیر دریز د پانتونو ساعت سره په سټوډیو کې میلمه دی په شک او بدګماني خبرې کوو شک بدګماني څه ته وایي ولې رامنځته کیږي څه وکړو چې شک او بدګماني ته زمینه برابره نشي او څومره د انسانانو پر ژوند باندې منفي اغېز کولی شي استاد سلام شي ډیره مننه سلام تاسو ته ټولو درنو لیدونکو ته هیله ده ټول به روغ جوړ وي ډیره زیاته مننه استاد کور ودان چې په خبرونې ترغلی پایل بعد د شک او بدګمانۍ له تعریف نه وکړو ډیره مننه شک ګمان او وسواس او فرضیه یا حدس چې موږ ورته وایو د دې تر څنګ په پنځم پوزیشن کې حسد یا کینه هم راځي ګومان لپایل نام موږ ویل شو ګومان ځینې کارونه دی یو کار په تړاو باندې سړی مخکې لوړاندې نه ګومان کوي چې دغه کار به کوي یا به نه کوي یعنی دغه کار شونه دی یا نه شونه مثلا کیدای شي وشي او نه شي ورپسې شک دا شک مطلق ده مثلا د عملی اقدام کې چې مثلا یو قضیه کیږي یو پیښه کیږي د پیښ په تړاو باندې وایي چې یاره کیدای شي دغه جرم دغه کس کړی وي یا دغه کس نه دی کړی مستقیم ډول باندې او وسواس یا اندېښنې چې موږ ورته وایو دا هم هغه څه دي چې هغه د راتلونکي په اړه باندې مثلا وایي دغه کار به وشي که به ونه شي مثلا د یو څه په اړه باندې فکر کوي چې یاره دغه کار کیدای شي وشي یا ونه شي دې تر څنګ حدس یا فرضیه چې د هغه مخکې له وړاندې وړاندوینه ده خو دلته بیا په خپلو کې دا توپیر لري مثلا موږ د ګمان او د شک مثلا ګمانونه هم ډولونه لري چې بد ګمانونه دي او ښه ګمانونه دي همداراز شکونه هم
په دوه ډوله دي چې معقول او غیر معقول شکونه دي. وسواسونه هم همدا ډول په دوه دي چې مثلا موږ ویلی شو چې فکري وسواس او عملي وسواس، همداراز فرضي یا مثلا حدسونه او حسدونه. په ټوله کې تقریبا یو بل سره ورتهوالی لري، ځکه ټول د افکارو زیږنده ده او ټول په افکارو باندې اغیزه کوي، فکرونو باندې اغیزه کوي. ښه بېلګې موږ دا وړاندې کولی شو چې مثلا یو چا څخه یو ټلیفون ورکیږي، په دې کې هم حد شتون لري، هم ګمان شتون لري، هم شک شتون لري، او همداراز کېدای شي حسد او کینه هم ورسره شتون لري. ګمان له یو څخه زیات وي، مثلا کېدای شي اتاق کې یو پنځه نفر اوسېږي، یو کس ګمان وکړي چې کېدای شي په دغه پنځه نفرو کې درې نفرو دغه توکی پټ کړی وي، خو شک چې دغه بیا مطلق ده. یو کس وایي چې یاره کېدای شي احمد به دا ټلیفون پټ کړی وي، د بیا دې ته وسواس چې د بیا په دې اړه باندې اندېښنه کول دي که چیرې د احمد نه وي پټ کړی، که چیرې مثلا احمد د کار نه وي کړی. دې تر څنګ بیا مثلا فرضیه ده چې یو بل کس راځي درېیم ګړی د کسانو سیرې ګوري، کېدای شي د پلاني دغه کار کړی وي د سیرې مطابق. حسد او کینې بیا ډېری وخت دغه شک ګمان او وسواس تر ډیره پورې د حسد یا کینې په اساس هم راځي. مثلا په صنف په اتاق کې تا سره پنځه نفره دي، پنځو نفرو کې د درې ملګري دغه دوه در سره روابط جوړ نه دي، نو دغه خلکو سره ستا ذهني یا دماغي جوړه نه ده، یعنی ته نه ورسره غږیږي یا خبرې نه ورسره کوي، نو دغو درو په پرتله باندې دغو دو باندې ستا شک او ګمان ډیر راځي. ځکه دلته یو ډول حسد او کینه هم شتون لري چې مثلا موږ دلته ویلی شو چې یو کس یو بل کس سره مشکل لري، نو په دې خاطر باندې کېدای شي هغه کار بدري نورو کړی وي، خو دغو دو باندې ګمان او تر ګمانو راخوا شک ډیر شتون لري. د دې معمول د شک ګمان او حدث او مثلا وسواس د اصل ده. هیڅ انسان هغه که د نړۍ په هر سمت یا هر کونج کې اوسېږي، هیڅ داسې انسان نشته چې دغه فکرونه یا افکار پکې شتون ونه لري. په ټولو انسانانو کې شتون لري، خو ځینې ټولنې دي چې په هغو کې ډېر زیات شتون لري. مثلا یو انسان نشي کېدی چې د ګمان له عمله مړ شي، یو انسان نشي کولی چې مثلا د شک له عمله په یو چا باندې شک ولري مړ شي، خو زه باور یم چې د وسواس او اندېښنې له عمله مړ کېدی شي. ځینې وسواسونه دي چې موږ ویل چې فکري وسواسونه دي، اندېښنې دي. ځینې دي چې عملي دي، چې عملا د وسواس ډګر ته ښکته کېږي، مثلا عمل ترسره کوي. نو په دې وخت کې یعنی تر ټولو مضر چې ده هغه وسواس ده. دغه تر ډېرو پورې ټولنو ماحول پورې تړاو لري. ولې په یو ټولنه کې وسواس او ګمان زیات شي، ولې په یو ټولنه کې مثلا شک زیات شي، ماحول پورې تړاو لري. ځینې ماحول دي چې هغلته اصلا ګمان شک او وسواس ته ځای نه پاتې کېږي. مثلا داسې ټولنې چې هغلته له هر پلوه تقریبا په ځان بسیا دي، مثلا د لوږې وسواس ورته نه لویږي چې زه به سبا ډوډۍ پیدا کړی شم او که نه شم کړی، ماحول یې جوړ ده. دې تر څنګ مثلا دغه کس ټلیفون یا مثلا هغه مال چې دا خوندي ده څوک نه شي پټولی، دا اصلا دې په تړاو باندې سوچ او تشویش هم نه کوي چې بالکل او شک نه وي، په چا نه شک رامنځته کېږي، نه امکانات شتون یا لارې چارې نه وي برابرې، او ګمانونه هم همداراز شتون لري، خو په ډېره کم فیصدي په داسې ټولنه کې شتون لري. خو داسې ټولنې چې لکه زموږ افغاني ټولنې دلته بیا تر حد هم زیات شي، مثلا شکونه تر دې ورسېږي چې د خدای په خدای کې شک را پیدا شي. استاد، ولې شک رامنځته کېږي؟ زمینه سازي ورته ډېره زیاته مهمه ده، ځینې خاص عوامل لري. ما همدا خبره باندې موضوع باندې اوس خبرې وکړې. ټولنه ډېر رول لري، تر هر څه وړاندې ماحول ډېر رول لري. څومره چې ټولنه په فکري لحاظ آرامه وي، هغومره د شک او د ګمان او د وسواس امکانات ډېر کم وي ورسره. څومره چې ټولنه له هر پلوه نارامه وي، له هر پلوه مثلا جګړه پکې وي، غلا پکې وي، قتل پکې وي، انسان دوستي پکې نه وي، وطن دوستي پکې نه وي، دغه ډول ټولنې کې بیا دغه ورسره اضافه کېږي. ښه ده چې مثلا اوج ته ولې رسېږي، دا بیا خپل علائم لري، خپل عوارض لري چې مثلا ولې یو شک یا ګمان اوج ته رسېږي. ځینې کارونه دي، مثلا یو ښه بېلګه دلته ښه ده چې د لیدونکو لپاره تر څو دوی پرې پوه شي. دغه نجاران مثلا یو ونه راخلي، یو لرګی، دا یو ډول وسیله لري چې په هغه باندې ښویوي، تر هغو پورې ښویوي پې چې دغه خپل لیول ته ورسېږي.
ګومان او شکم دغه سید پیل کې ډیر مایل ډول یا ډیر مثلا لیول ډول باندې خو ورسته د چیم ډیر تکرار تکرار شي یو ځل مثلا یو کس ته ضربه ورسیږي دوم ځل بیا ورته ضربه ورسیږي دریم ځل بیا دی په دې کې لخپل حال او احوال نه واړي مثلا زموږ ډیر کسان په دې کې شکمن دي چې مثلا زل منس کومه ما ته شک راولوي چې ما اوس درې وکړل که مې دعا وکړل ښه دلته یو د افکارو مخشوشوالی ده فکر مخشوش وي مثلا لمونځ کې فکر نه وي هغه کار کې چې ته غواړې هلته فکر شتون نه لري فکر بل چیرته وي دلته یو ډول تضاد رامنځته شي مثلا هغه څه چې ته غواړې هغه نه کیږي یو وخت چې پام کوي چې زه څه کوم په څه باندې روان یم هلته درنه خطا شي چې څه وشوه یو داسې دي چې مثلا معمولا هر ځل یې تکرارېږي هغه بیا لامل همدغه ده چې ډېر سولول شوی دغه کس فکرا یا ذهنا ډېر سخت تر فشار لاندې راغلی وي ډېر ځلې مثلا داسې حالات سره مخ شوی چې دی بیا د ځان د روغېدو امکانات نه لري نو دغه ټول تقریبا یعنی هغه مشکلات دی چې شتون لري او دا ټولې بیا حل لارې او لارې چارې هم لري چې باید څه ډول د حل کړی شي دغه شک او بدګماني که د نورو کسانو ترمنځ رامنځته شي امکان لري جبران شي امکان لري په موقع باندې حل شي یا ځان یا وروسته خو اساسي موضوع مهم د خاوند او میرمن ترمنځ د شک او بدګمانۍ را پیدا کېدل دا داسې موارد دي چې حتی د انسان ژوند تباه کېږي تر طلاق پورې موضوع رسېږي دغه وخت کې دواړو جانبای د موږ مخکې پرې خبرې وکړلې څه لازمه دي بالخصوص د کوژدنې نامزادي نه وروسته هغه د ژوند لومړني کلونه چې وي څه باید وشي چې زمینه دې ته برابر نه شي شک او بدګمانۍ رامنځته شي تر هر څه وړاندې د باور موضوع ده که چیرې د دو کسانو ترمنځ له پیل نه باور شتون ولري باور داسې نه ده چې هغه وایي رامنځته کیږي هغه د وخت په تیریدو سره د یو بل تر ازموینو وروسته د یو بل تر امتحانولو وروسته رامنځته کیږي مثلا باور په څه ډول رامنځته کیږي وخت چې باور د هر دو کسانو یا د هرې ټولنې ترمنځ باور شتون ونه لري معمول ده چې هلته به شک هم رامنځته کیږي ګمان او وسواس او اندېښنې به هم رامنځته کیږي که د خاوند او میرمنې ترمنځ مثلا یو موضوع کې شک رامنځته کیږي معمول زموږ تاسو روزانه ژوند کې ټلیفون ته مسیج راځي دغه مسیج یو ډول د میرمن او د خاوند په څیر باندې یو مسیج ده چې شوی ده مثلا دا سړي ته شوی ده او میرمن یې نه ده کړی بل چا کړی ده په دې وخت کې ښځه وسواس کوي چې ښه ده له ما پرته بل څوک لري څنګه چل ده که چیرې دلته باورونه شتون ولري دواړه لوري سړي ښځې ته باور پوخ کړی وي یعنی باور په دې معنی چې ښځې ته دې امتحان ورکړی چې زه په تا مین یم او زه له تا پرته بل هیڅ ارزښت راته نه لري او په رښتینې معنا باندې همدغه شتون هم ولري همداراز بل پلو ښځې سړي ته همدغه ډول باور هغه کړی وي پوخ کړی وي چې شتون نه لري دلته کېدای شي یو ځل یا دوه ځلې اغیزه ونه کړي څه کلته باور نه رامنځته کیږي خو تر ځلو وروسته بیا وروسته عمومي مشکلات رامنځته کیږي چې مثلا کېدای شي ډېر ستونزې ولري ښه دلته د شک او ګمان د له منځه تللو لپاره چې مثلا څنګه کولی شي دغه ګمانونه له منځه تللی شي حقیقت ته به ځي که چیرې شتون هم ولري هغه به هم ښکاره کیږي تر څو هغه میرمن یا هغه خاوند چې مثلا شک یې کړی ده خپلې پایلې ته ورسیږي یا وشي ته ورسیږي چې مثلا دغه کار شوی ده یا ښه شوی یا بد شوی یا مثلا ما نه ګناه شوی یا نه ده شوی که چیرې اوس شوی ده بیا به نه تکرارېږي که چیرې نه ده شوی په دغه اساس باندې نه ده شوی ده به حد ثبوت ته رسی خو ځینې دي چې هغه بیا دواړه لوري مشکل هم ولري ځینې شکونه او ګمانونه رښتیا هم وي لکه ما چې مخکې وویل چې شکونه اوس مثلا معقول او غیر معقول دي یو چیرته قتل کیږي یو چا باندې شک کیږي هغه په رښتیا راوځي هغه کس رښتیا قتل کړی وي یعنې داسې نه دي چې شکونه ټول منفي دي نه مثبت یا معقول عقل منون کې شکونه هم شته ده کیدای شي ځینې شکونه رښتیا شي په رښتینې معنا باندې مثلا کیدای شي خاوند بل چا سره رابط ولري یا میرمن کیدای شي بل چا سره رابط ولري خو دلته بیا هغه باورونه هم له منځه ځي او شک هم رامنځته کیږي نو دا خو بیا هغه اسلامي طریقه هم دغه وخت شکونه رامنځته شول او دغه شکونه معقول شکونه ول په رښتیا باندې بدل شو بیا الله را هغه د طلاق موضوع ده چې اسلام هم دغه ډول وایي چې مثلا د تنبیه بدوی مثلا وایش د پنځه حالات لري چې میرمنې ته کیږي او همداراز میرمنې لورې بدیل
کی کچری وکړای شو خو ترخه کنه رسته برخه طلاق ده چې مثلا طلاق را منځ کې یو ځوال اوس توجه نکوال یا هم یو کس له عاطفي فقر سره مخامخ کیږي دغه موضوع د دې سبب کیږي چې یو کس درېمګړی ته مراجعه وکړي او دغه موضوع بیا د خاوند او میرمن یا هم د دوو کسانو ترمنځ د شکل عمل شي توجه کول مطلب څنګه یو بل ته نه پام کول مثلا خاوند میرمن خیال نه ساتل او میرمن دی بالکل دا مغه یو ډول د ګمان یا شک تلار برابرول دی ژوند هم دغه دا چې په خطر شي وخت چې یو کس واده کوي مثلا پیل نه کوژدن چې موږ مثلا بری باری کوژدن بیا نامزادی مثلا هغه د مهلت موده د دوی یو بل کې درکو کې چې څوک مثلا په حق دی څومره مثلا دې سره ژوند کوي شي یو کال یو نیم کال دوه کال تر هغه وروسته واده مثلا کله چې د دوه کسانو میرمن او خاوند ترمنځ ګډ ژوند جوړیږي نو دلته بیا تر هر څه یعنې تر نورو ټولو کارونو پورې لومړیتوب همدغه ده چې باید متقابل احترام متقابل توجه او متقابل درناوی وکړی شي که چیرې ونه کړی شي دا خو معمول ده چې بیا شک ته هم زمینه برابرېږي ګمان ته هم زمینه برابرېږي دې تر څنګ وسوسې او اندېښنې هم ډېرېږي ورسره دا چې وسوسې اندېښنې ځینې ښځې دي مثلا یا ځینې سړیان یادونه وکړو چې اطرافو کې هغوی ډېری وخت چې مثلا د زړه سکته کوي یا زړه درېږي اساسي مشکل همدغه وسواس وي دوی حال ویلی نه شي که حال وایي څوک یې لارې چارې نه ورته لټوي دې ته له ډېرې اندېښنې وروسته مجبور ده چې دا ساه ورکې او زړه یې ودرېږي دلته تر هر څه لومړیتوب همدغه لري چې باید متقابل توجه شي په ګډ ژوند کې باید متقابل احترام شتون ولري که چیرې شتون ونه لري پایلې نو بیا معلومې دي چې سره مننه استاد ډېره مننه له تاسو څخه هم او که وخت وي پای کې ښه به وي چې لارو چارو باندې خبرې وشي چې مثلا لنډ ډول باندې ښه ده چې باورونه لکه مخکې م چې وویل ښه ده چې باورونه په پوره ډول باندې ټولنو کې رامنځته شي ګډ ژوند کې رامنځته شي زما په نظر تر ټولو حل لاره مې همدغه وي چې څومره شتون ولري باور رامنځته شي امن امنیت او سوکاله ټولنه د یو آباد افغانستان په هیله ډېره مننه تاسو څخه بېرته راګرځو موږ سره پاتې شئ دن کورون سار شمشاد څخه ګورئ همیشه د ځوانانو پر کړنو فعالیتونو د ځوانانو پر ستونزو په اقتصادي ستونزو همداراز د ښوونې او روزنې په برخه کې دوی کومې ستونزې چې لري او تر څنګ یې د بیکارۍ موضوع ډېره زیاته مهمه ده تر اوسه پورې هم متاسفانه ډېر زیات شمېر ځوانان مو په قاچاقي لارو بهرنیو هیوادونو ته ځي په غیر قانوني ډول باندې هم بلته په نشي توکو روږدي کېږي او حتی په وروستیو کې دوه درې کلونو کې د جنایي پیښو ډېری عاملین هم همدغه ځوانان دي چې له مکتب او پوهنتون څخه فارغ شوي دي او دوی بل یو سالم مصروفیت یا دنده نه لري مجبور دی چې داسې یو څه ترسره کړي دا چې څه وشي په ټولو کې افغان حکومت باید څه وکړي هغه پلانونه چې کارنده پلانونه وي دقیق واوسي اغېزمنتیا ولري نه فقط د شعار تر حده پورې څه باید وشي تر څو پورې حداقل که په یو ټول ځوانان شي کېدی دوی یو برخه سالمه بوختیا ولري په دې برخه کې راسره د اطلاعات و فرهنگ د ځوانان و معینیت مخکینی معین صاحب او همدار از دغه وزارت سرپرست وزیر چې پخوای په دغه وزارت کې دندې هم ترسره کړي د ځوانان په برخه کې ډیر کارونه هم کړي دي په سټوډیو کې راسره میلمه دی ښاغلی ډاکټر صاحب کمال سادات چې په همدې موضوعاتو به ورسره خبرې کوو ډیره مننه هم پلوشې خورکیتو سی او ډیر محترم جناب ستنیکزی صاحب تکړه ځوان ده او زه خپلو لیدونکو ته لری پرتو سیمو کې لیدونکو ټولو ته دا و سلام یم ډیره مننه علیکم سلام ډیره زیات مننه سعادت صاحب خاصه نارو خو بناسته ماسک مو د خلکو لپاره چولای ک خدای نه خاصه ولا اصول خدا سي دوی چې باید هر سړای وکړوي مخکې میتو سي پیغام ورېدو په ټي وي کې ډیر خاو نو په دې اساس ډیر لازم ده اوس په ورځو کې کرونا نه وي هم په کوبل کې خو ضرور ده ځکه چې کوبل او اشمت صاحب یعنی ماسک چولو ته بیخي ضرور ده کله چې زه به کور ته لوړ شم چې لسونه مینځم
کله چې خارج کې و چې لسونه مینځم اینیا وبه ډېرې صفا وي چې بیا دولت کوبل کې وم چې لسونه پر مینځم او وبه صفا نه ټول هم د سیاست سادات صاحب دا ادا په دامنه چې کوبل او چې دوه داسې صفا نه دونه په دې خاطر ارڅوک دی وکړی تا و نه کې ګاټه کې سادا صاحب تاسو په بیلا بیلو موقفونو کار کړی د اطلاعاتو فرهنګ وزارت سرپرست وزیر پادشاوي اسي د ځوانانو د معینت معین پادشاوي اسي له هر بل چا نه به تاسو ته د وضعیت او حالت ډېر زیات معلوم اوسي د افغانستان ځوانان په کومه مرحله کې دي په څه وضعیت کې دي اول خو ډېره مننه چې په دومره مهمه موضوع مو موږ ولومو نه کړو او شکریه صاحب په ټول افغانستان کې او د ځوانونو موضوع چې د خورا ډیره مهمه ده موږ سخت ډیر کور وکړو ځوانونو لپاره 15 کلن ستراتیژي مو جوړ کړ ډیر محترم جناب جمهور رئیس جلالتما بشرف غنی صاحب ځوانونو ته خورا ډیره توجه وکړه په تاریخ کې ځوانونو ته دومره توجه نه وشوي لکه اوس چې په اندې ورستایو کې ځوانونو ته توجه وشوه که په سیاسي ډګر کې وخی وزیرون والیون معینون سفیرون هغه نور رئیسون په حکومت کې خاوند ډویر کړای شو میرمنو تم نو اې داس رڅان کې بیا وم د 25 کول کېږي چې په افغانستان کې جنگونه دي نو ځوانونو یې پوره ډېر ستونزې روان مانسته شوې اول دا چې دولت بیکوري وای بوکيري بیکوري عمل ډېر ځوانون چې دي مختلف ستونزې سره مخ شول غریبون خارج ته لوړل دولت بي تعلیمه بي سواده پوتې شول هم دا شان د امنیت د خرابولي عمل چې دولت امنیت خنه ده او اقتصاد خراب ده نو ډېر ځوانون هغه کور چې وی چې کورته نفقه پیدا کی لګښتونه پیدا کی اغه رقم تم د اقتصاد خنو دریم دا چې ډېر ځوانون لکه جناب احمد صاحب چې توسي وي نور هی ودونو ته په کچکیلی اړو غیر قانوني لارونی مجبور شول چې لوړ شي او په لارو کې مرګونو سره دریابونو کې غریبون مړ شول په ورو کې مړ شول په غرونو کې مړ شول ک نور کسونو وشتل خپل کچکبرونو وشتل چې نور هی ودونو ته لوړ شي بیا کور نوي ته پیدا کیږي نو بلا بل ستونز سره مخامخ شول مونږ ا دې پوره 15 کلن ستراتیژي جوړ کړه او دا ستراتیژي د ملګرو ملتونو په استازیتوب نه او د نورو سفارتونو پاستیز دو استازی تو منی خواب دی جامع می تا پیدا کرده لیکن ایزان استونزی عمله دا اغا استراتیجی اغا رسمن چی باید افتتاشی افتتاح نشوه خو مونږ نن په افغانستان کې ځوانونو ته د لسی سنیو اکور مندلو همداشانې تعلیم په براخه کې او د صحت په براخه کې په نورو بیلابیلو اړخونو کې ډیر کور وکړو او ځل خپل ټیم نه او خپل ادارې نه ډیر خوشحال یم چې ډیر ازړی خلاص کور به کړو مونږ مامورین غریبون اغه بو چې رسمي واخ نه روغ لکل کل به شپې وته نو به جو پرم په موینیت کې کور کړو او ډیر په اخلاص کور کړو ډیر ښه خالکو کاغا نرینا او خزینا او زمانه نه تینه کوم ډیر ډیر سخت اوس سره سبدغه کړنو نه په ټول کې دا حادثه شوی دی دا یو طرف ته دلته هر ځوان چې ګوري ناراضه دی ولس ناراضه دی خلک وایي چې ځوانان ډیر بد وضعیت کې دي فقط یو دغه په شمیر څو ځوانان چې هغه حکومت کې د زینو روابط پر اساس باندې ګمارل شوی دی خو نور ځوانان ته نه په پانتونو کې نه په مکتبو کې توجه نه د سوی فابریکې موجود نه دي نور امکانات نشه ځوانان ته د کار او همدغه د لامل شوی چې ځوانان یا قاچاقي سفرونه وکړي بیا هم نشي توکرو ډیره خپښتنه مو کړو ډیره ډیره مننه جناب ستنګزای صاحب زه ډیرو هی ودونو ته لوړم په چین کې د نړۍ د ټولو نه زیات خالق نفوس په چین کې ده بیا په هندستان کې د انډیا کې برات کې نو ویلې چین خالق دومره زیات مصروف دي کله چې تاسو چین ته لوړ شئ ایوریج بو په سرکونو نه ډیر کم خالق وي نه کله چې بیا روس ختای وي په هغه کې ډیر خالق وي خالق اکثره مصروف دي زنونه مصروف کړي دي منم چې دای حکومت دند د چیز ونونو ته کور پیدا کی لیکن زون خپل باید چې شو کی مثال به ډیر کم کته سې کونړ ته لوړ شي کونړ کې ډېر خلرګای ده پکتیا په لخلرګی دي زنګلونه دي ایمونګ د اغه توسې په اغه سیټ کې زوینم کمرې کې بنر سي اغه کسو اغه شیون کس مونږ توسې په کور کې جوړولای شو ایمونګ توسې خویان دي جوړولای شي ویلې مونږ توسې خارج نه رورو ایمونګ توسې ځوانون اني داسې نور ډېر څه دي چې اغه مونږ توسې کړای شو جوړولای شو لیکن مونږ توسې ډېر پر ولا چې جمهور رئیس صاحب نه ونی سه ایلون دی غدا پر پسول روغ دي شوی زن خالق پو پولیارو کو څه رخ کی سوال کی زن خالق هیواد په سطح کې لکه مونږ توسې جمهور رئیسون یا نور
اول خو بعد خبره دا و چې موږ توسه پاکستان ته وته خو ولته مفتخره ته بخنه غوړم ډیره پر روغ دي شو رشنو نه وو دولت هم چې ار چاته نه پښتنه و کی چې موږ سره کومک نه کیږي حکومت چا ژوند نشي جوړولای بل اداره چا ژوند نشي جوړولای منم چې فابریکې فیکټری کارخانه نور د هر څه ضرور دي لیکن پلوشه خور خپل انسان باید چې شو کې خپل ژوند کې څری نه وخت رولی کنا اوس مونږ ته سي د غبټونه چې دی دای مونږ ته سي وطن نه دی کنا دا به بل زوی که مونږ ته سي خپل داسې یو احساس وکړو ټول افغانان چې د بټونه د فکرې د ټیکري د نوره د جمعې دا به خپل وطن استعمال کوو ورو په ورو زپکیږي جناب احمد صاحب کې دا شی مو خبره لکه اوږد مهاله وي لیکن د ژوند د ستراتیژۍ د تغییر د پوره هم داسې پکور دی اې داسره بچانګه اوسې افغانستان د لسی صنایع چې دی په نورو هیوادونو کې هم ښه کامیاب دی موږ ته څه خویان دی په کورونو کې ډېره پر دغاسې نوستې وي پلوشې خورې که تاسې خارج میرمن یو ووی نه هغه ولا دومره تکلیف کی که مونږ مونږ نارینه ولاکه لاس نارینه افغانستان یو طرف ته که خارج کې زحمت نه باسي خارج کې وا میرمن بل طرف ته مونږ تاسې په کورونو کې خزي چې ډاکټر ته لوړی شي یا بزور ته د کوبل خزینه دا لګی تکړه دی په نورو کې بیا موږ د ګاره پر پکورو کې الموست وی چې سار می خوږیږي چې ستړی يم چې داسې داسې ای کور کور نیم ستړی وی دای هغه اغه د ویم بازار نروري د سبزي يم بازار نروري احمد صاحب پلوشه خور کير څه چې حقیقت وي ته افغانونو کورونا وکيسه تقریبا څو جيره بوي نیم جيره خو ار يو کوروي ویلي پازي کې زون ته سبزي نه جوړوي پیسې ویلي پوير کې سبزي نه ویلي ازي کې وړي کې چرګو فارم نه جوړوي غوخه بیاوي وي بیاوي نور به شيون بيام وي د ولاکه کورس سبزي خرڅوي چې شارم ده اې کوي غو شو دي نه خرڅوي چې شارم ده د غونډيون بيڅي يي نو احمد صاحب محترم کچیرتا زوانون خالق په او پیږي چې ژوند اقتصاد سره جوړیږي والله چې زه خپل غریبۍ جامې دي ته وکم په پاکستان کې په نورو کې چې بیخي بیخي ولاکه مړی مولا رااله شین چای مو ولاکه لرالو خو قدم په قدم موږ مر پلور په هغه درنخ سره د ستر ورسېدو احمد صاحب ولا خبره دا چې زنه کسون خپل مسلک ته نوی وفادار از کی ډاکټر وی انجینر وی اقتصاددان وی قاضی وی بل بل آی په نورو کورونو کې مصروف شي خپل مسلک پرېګ دی په لاس پنځله شل پنځه ویش کولای په لوشې خورې تکلیف کړای وی نو په دې اساس منم چې دولت ازوانونو ته حکومت باید ډیر څه وکړي لیکن د ازوان نه که پښتنه وکړي چې مېرباني په لوشې ایتو که ازوان نه پښتنه وکړي چې ته دې ونه پلان چی شته خو دوونه یو پلان دی چې دا ای میاشتې پلان دی چې دا ای کور پلان دی چې دا ژوند پلان دی چې دا ولا کوي ساده څه په بخښن سره په دې ورسته کې یو ډول د ځوانانو په ماینډس کې د دولت په اساس یعنی دولت په کتو سره دوی په مېس کې د یو قسم بی باوري رامنځته شوی مثلا که یو ځوان ته وایي چې ولې زحمت نه باسي وایي که زه زحمت وباسم چیرته رسېږم ادارات وګوري وزارتونه وګوري ټول کسان وایي په روابط او په ضوابط باندې مقرر شوی دی شایسته سالاري نشته کار اهل کار ته نسپارل کیږي نو دوی د یو قسم خوشینه شوی نه امید شوی دی دغه وضعیت څنګه را کنټرولبل شي کسا پلوشه احمد صاحب محترم کور وظیفه ګوخه په دولت کې نه ده دولت کې خو یو مليون بستونه دي ای وزیر نه روخله ای لوند چوکی دوره پرا صحیح خو د 15 شل مليون بچی شکی کنا د تعلیم چې چا کړای دی دای پورې خینه د کړای چې زده دولت کې وظیفه ولرم کنا ای دای پورې کړای د چې زخ خپل نفقه زون ته جوړه کم خپل کور و کم بیا هغه په انځي ویل انتخاب والا ډیره مهمه ستونزه چې دو امنیت دا چې امنیت روشي بیا خپلم خلکو ته کور پیدا کیږي لیکن کزه مثال خو یو څوک انجینر دا هغه انجینر کای و چاته وير شي کنا یو چا سره خبر وکي چې د ایتو منځکا ایمو علم ارڅه چې دانه یو خپل پلاټ جوړ
لکه په نورو هیوادونو کې. یو څوک زراعت انجینر ده، یوه چاته ویر شي چې تو مینځکه ایمو علم ارڅاکه اوس دا کې تو ته غنم جوور یا داسې شاړه د چولیدو او لږ حاصلات کې که دانې علمي پلان زراعتي پلان تطبیق شي بوغ نور نوره څه نو څومره عواید به ولري؟ جناب پلوشه، جناب ستنگزای صاحب، که چیرته یو څوک ژوند جوړولو پوره ښه پلان ولري والله که لا یوام شي. مخکې مو تاسې ته خارج ښځو خبرې وکړې کنه، د خارج کې د خلک داسې په تیښته تښتي، مړی دا رقم ته نه خوري چې موږ تاسې رقم پنځه شپږ رقامه وي، بیا نیم ساعت څومره مړی ته وخت پیدا کړي، موټار ودروي کړکۍ نه مړی وروخوري، برګر چې شه په لارو کې روانه وي مړی پوي لوړی مړی خوري کنه. زه ویلې د خبرې کوم کسی خلکو وطنونه جوړ دي په نورو هیوادونو نه بدشیایي کې په جهان نه بدشیایي کې، لیکن دی مړی وخت پورې مړی ته وخت نه لري چې دی موږ وطن رنګ د ویلې څه ونه کړو. مو تاسې ته مخکې مینځکې مثال ډېر کړو چې موږ مینځکې لرو خو کور مو تینه ونه خوستو، خپلې مینځکې مو دې پلور نیکه خو که خپله نه لرې بل چانه، د ځنګلونه لرو ښه لرګای کور نه شو تینه خواستی، شرمیږو په کور والله شرمیږو، همدا شان خپل کور نه چې کړای شو هغې نه کور نه وخلو. که چیرته یو څوک داسې لږ فکر وکړي چې مو کور کې دومره خویان دي میان دي ښځینه دي دومره نارینه دي وړونه وریرونه، آیا دا د جګیس چې لوړ شي مخومر څه چی شه وکړي؟ حشمت صاحب د پلانې چی شه ده د یوې لیدارې وګرځي په سباک دم یې یو پلان دم ورکی والله چې هر څه جوړ شوی نه وي، لیکن موږ صرف هیله دادو چې حکومت د موته هر څه وکړي، حکومت د موته مړی هم جوړ کړي، سراک د مته جوړ کړي، وظیفې د مته جوړ کړي، په ټوله دنیا کې حکومت خلکو ته یعنی هر څه نه شي ورکولی، خپله بې پیدا کوي. نو په دې اساس ځوانانو نه مو غوښتنه دادو چې ځوانانو مه مایوسه کېږئ، ځوانانو یو فکر وکړئ، ځوانانو یو حرکت شروع کړئ، ځوانانو دغه یوټیوب نوره رس هغه چې دي ټیکنالوژي چې دو وایي کیسه چې خلک سره کام ته کور تینه خواستی شي. مثال حشمت صاحب که یو څوک غریب وي، یو څوک خو خامخا لس پنځلس ښه صادق ملګري لري، سره وده یې چرڅۍ دومره دومره روپۍ سره وچوو، یو مشترک کور شروع کړو، د ګوګل کمپنی چا نه دو یوه نفر نه دو، آیفون کمپنی یوه نفر نه دو، فیسبوک همداسې نوره شیون په دې کې خلک سره شریکان دي. خو افغانستان ته ټول پنسلونه چې دي پنسل د شاګردون چې لیکل په کې دا ټولې خارج نرسي، څومره اسونه کمپنی دو ایولی سره د خبره وکړي چې دا ولسوالي زه کنټرولوم دې ته خارجای پنسل باید رونه شي. یو مثال یې یم پلوشه صاحب، حشمت صاحب سیدو، بیا هغه ته چې رسدګي وکړه بل ولسوالي ولایات ها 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 زون ولا ټول افغانستان ته افغانان پنسل ورسوي. خور جانې موږ ته سي آج ته چې څومره ډېری پیسې په مصرفو، جای نماز، تسبیح، خجیره، نوره نوره، خو خیر خجیره بل زینه رورو، دا ټول موږ ته چین جوړوي. د غزنه زنه ځوانان چې دي د تومکو چې نسي تومکو دا ولا اکثره خارج نه وي ترسي، اې د جوړول ګرون دي. اسه مثال دي ته هم کنه په نورو اړخونو کې، نو کڅو ګپرا حشمت صاحب په بل چانه ویروچوي او بل چاته اله تام وکي، اب ولا تل نه کامي تل په بل سي، اپ په بل سي روان وي، کڅو په زون کې نه وخت رو ولي، اپ کورنای کې ټولنا کې کلی کې په ټول افغانستان. مننه منم سوال سب ډیر مننه، خیر دی کور ادا صدا ډیر مننه ډیر مننه. بیر تر اگرزو مخسر پات شي یو ځل بیا هم ستړي مشي، سهار مو نیکمرغه، ډېره زیات مننه چې تر دې د معلومات سره استئ. رون سهار په ژوندۍ بڼه له شمشاد تلویزیون څخه ګورئ. د خپرونې په دې برخه کې د هضمي سیستم د ناروغیو متخصص ډاکټر صاحب ولید الله عادل صاحبزاده د سکایپ لیکه له هندوستان هیواد نه له موږ سره د کرونا ویروس په اړه له دوی سره خبرې اترې کوو، خصوصا هغه دریم ټایپ یا دریمه څپه چې اوس په هند کې خلک واقعا ورته اندېښمن دي. د خپرونې په پیل کې ما او حشمت هم پر همدې موضوع باندې خبرې اترې وکړې چې د یوې ورځې په جریان کې له درې نیم زرو نه تر څلور زره کسانو پورې هم خپل ژوند بایللی دی. ډاکټر صاحب که زما غږ لرې ستړي مه شئ او سهار مو هم نیکمرغه. سهار مو نیکمرغه. اول په قلم کې سلامونه او نیکې هیلې جناب ستنگزای صاحب، میرمن نیازی صاحب، تاسو ته او د شمشاد تلویزیون
ټول کارکونکو او لیدونکو ته. علیکم سلام، ډیره زیاته مننه ډاکټر صاحب، خوشحال اوسئ. وضعیت څنګه دی ډاکټر صاحب په هند کې؟ وضعیت فعلا د پاره ځکه په چې کوم فعلي حالت دی د پخوا څخه د اندېښنې وړ دی، ځکه چې نوی د درې ورځې مخکې نوی ویرینټ دی، نوی میوټیشن د کووډ 19 چې تشخیص شوی دی په مریضانو کې لیدل شوی، نو ورځ تر ورځ په خرابېدو دی. نو راتلونکي دوه اونۍ نور هم موږ ورته پیک حالت ویلی شو چې وضعیت په مخ په خرابېدو دی، ځکه هغه ناروغان چې کوم نور کومبریټیز لري د هغوی وضعیت مخ په خرابېدو دی. او دغه نوی ویرینټ چې دی د کینټ ویرینټ نه ډیفرنټ دی، ځکه په ډیسمبر میاشت کې په یو کې کې چې کوم ویرینټ تشخیص شو کینټ په نامه B1.61، د دغه هغه ویرینټ نه سپایک درلودل. دلته په مہاراشٹرا کې تشخیص شو دوه سپایک درلودل، اوس په دلی کې دا نوی تشخیص شوی دا درې سپایک درې میوټیشن لري چې دا د اندېښنې وړ دی، ځکه چې هغه ناروغان چې قبلي پخوانی ناروغي درلودل کوموربیټیز درلودل هغه باندې ډیر زیات افیکټ اچي. او او د دې مشکل دا دی چې هغه پخوانی اراز علائم چې به مونږ ویلې چې اول تب راځي، بیا وروسته ستونی درد یا ور سره فلو راځي، بیا باډي پین راځي، دغه کې هغه اراز علائم چې دی ډیفرنٹ دی. اول دا باډي پین سٹارټ کیږي یا فاتیګ ستړتیا اکسیجن سچوریشن ډاون کیږي، بعد دغه نور اراز علائم راځي. نو دا ځکه د اندېښنې وړ دی چې د دوی اساین سپټم چې دی پخوانه چینج شوی دی. نو په دې وجه باندې دا د اندېښنې وړ دی. د کوم د هند د سی ڈی سی مشر چې دی ډاکټر کمال، هغه پرون نوې ریسرچ باندې دا ریسرچ کوم دی خبر کړی دی چې موږ د اکسیجن کمبود سره مخامخ یو. مین وجه دم دا دی چې مریضان ټول ته د اکسیجن ضرورت دی، نو دغه سچوریشن ډراپ کیږي. ډاکټر صاحب، خلکو دغه وضعیت څومره جدي نیولای؟ تاسو یادونه وکړه چې اوس هم هغه هلته د صحي کارکوونکو لخوا دغه موضوع یادونه کیږي چې دوی د اکسیجن له کمښت سره مخامخ دي. آیا ولس واقعا کرونا ویروس جدي نیسي او د دې تر څنګ خارونه قرنټین شوي؟ مین ایشو دا دی چې کچرته د پروسه کال پر تله د 2020 کې چې کله کووډ راغی اول ځل په مارچ میاشت کې 24 مارچ کې کوم لاک ډاون سٹارټ شو، هغه پر تله کې وس د دوړ مقایسه کونه ولس هغه اماغه کوم پریکاشن چې د هغه وخت کې نیول او دی حالت ته نه رسیدو. مین وجه دی ولس ته چې دوی دغه اصلي لامل ته ورا شي چې ولې کووډ په دغه وخت کې زیات شو، د میوټیشنونه هم زیات شول او حالت دغه وضعیت دغه حالت ته راورسیدل. ځکه په هندستان کې چې کله ویکسین لانچ شو، ویکسین صرف 1.6% خلکو ته ویکسین ولګول شو چې دا صرف د هلت ورکرز لپاره ایمرجنسی لانچ شو، باقی نور وګړو ته ویکسین ورنه کړل شو. د دې کې وروسته اعلان وکړ شو چې د هلت ورکرز نه بیسایډ هغه خلکو ته چې د 45 کلونو عمر نه تر 70 کلونو پوري هغه کوموربیټیز لري یا تکلیفونه لري نو هغه ته ویکسین ورکړل شي، او د 70 کلونو چې عمر زیاتې هغه ته ویکسین باید ورکړل شي. ویکسین دوی ته سٹارټ شو. مېس کې چې کم عمر ماشومان ول یا د 13 کلونو تر 45 کلونو پورې عمر خلک ول، دوی هغه پریکاشن چې دی هغه مات کړل. او مېس کې هم دغه سټریکنس چې په خوانه څومره سټریکټ ول ګورنمنت هغه پکې لوز شو. دلته د همدغه ګیب دی وجه نه کیسونه ورځ په ورځ زیات شول. او دلته د انډین فیسټیوالز چې کوم منس کو چې خرنای فیسټیوال دی هولیو چې ډیر زیات نقصان هغه ورسول، د خلکو د بیغوري دی وجه نه دغه مریضی زیات شو. ځکه ویکسین یوازې ډیر کم محدود خلکو ویکسین کړو، نور عوام مې ویکسین نه وکړي، د مغه دی وجه نه کیسونه ورځ تر ورځ زیاتیږي. علامل همدا دی چې خلکو جدي نه ونیوله. وس په مہاراشٹرا خارونو کې، په دلی، چنئی دغه خورونو کې لاک ډاون شته، لیکن اوس په ګورګاو کې یا چې موږ په هریانا سټیټ کې دې کې لاک ډاون صرف د شپې د شپګونو تر سارو پورې کرفیو ده، لیکن هغه چې لاک ډاون نه دی څنګه چې پروسه کالو، ځکه دغه خپل ریزنونه لري. کمپلیټ لاک ډاون نور ګورنمنټ هم سپورټ کولای نه شي او نه عوام یې سپورټ کولای شي ډیو ټو فاینانشل ایشوز د اقتصاد وجه نه، نو او نه خنۍ خلک افورد کولای شي. بټ سټیل خلک هم د اندېښنې، خلک هم په دې سوچ کې دي او په اندېښنې کې دي. څوک چې پیږي دوی خپل هغه پروکاشنلی خپل سایډ خوانه کنټرول نشي، بټ موستلی
عوام چې دی هغه بیا په مغه حالت کې دی دا مغه دی چې په چا باندې ناروغي دی همغه د اندېخنی وړ بله مغه په سوچ دا ډاکټر بیا بل پښتنه د پیدا کیږي دلته په افغانستان خو موږ بيخي په مسله ګډ ور شو دویمه صفه د زین وای چې دویمه صفه نه درغله ما اوله صفه د زین بیا وای چې دریمه صفه د پار صورت مهمه ده چې څومره ګواخ څومره خطر لري اوس ویل کیږي چې کومه د نوې صفه چې راغله دا یا د هند یا د پاکستان څخه دا وژن کې هم دا د انتشار قدرت هم ډیر زیات دی په افغانستان کې هم په لوند امیر توزیر ویل چې عمر ډیر سی تقریبا 80% نسبت تیرونه ته د دریونه کې عمر یا په کورونا باندې ښه کسان شمیر زیات شوی دی په تلفات هم متاسفان لرو واکسین ګټه لري کوم واکسین چې د هند له افغانستان سره مرسته دلته واکسین ګټه کوي نتیجه ور کوي کنه ځکه ځینې موارد شته چې هغه کسان چې واکسین هم کړی په کورونا اخته شوی د واکسین افیکټ کوم هندستان چې کوم واکسین کووی شیلډ واکسین افغانستان ته لیګل د همغه واکسین دلته په انډیا کې هیل دور کرسته ورکړ شي اولډ ایج ته ورکړ شي د واکسین خپل ګټشته د وایرس مقابل کې د انفیکشن مقابل کې د وایرس ګټشته ځکه انټي باډي جوړي هغه وګړي چې چیرته هغه واکسین کړی فلن په هغه کووډ پوزېټیو راځي نو په هغه کې سیویریټي نظر عوام نور خلکو ته چې واکسین نه دی کړی کمی هغه صرف کووډ به پوزېټیو وي لیکن سیویریټي به کمی نظر هغه وګړو ته چې واکسین نه دی کړی نو دا د افغانستان کې چیرته واکسین زمينه مسایده چاته هغه باید واکسین زر تر زر باید واکسین وکړي هغه باید په پروتوکول وکړي واکسین ډوز 1 ډوز 3 ډوز 2 چیرته هغه به خپل انټي باډي ټیسټ وکړي نو بعد کې انټي باډي لیول یې کم وي نو هغه باید بولس وکړي مين د دې یو وجه هم دا وته چې دوی افغانستان ته واکسین ولې 2 لک ډوز په اډوانس کې ولېګل ولې کومک وکړل ځکه دا یو ایمرجنسی بیس باندې هندستان خپل هیلث ورکرز د پاره اعلان کړل چې موږ ایمرجنسی بیس باندې صرف هیلث ورکرز ته ورکو افغانستان ته په دې ولېګل چې هغه ثرد ورلد کنټریز ته ډیولاپینګ کنټریز ته هلته په عام وګړو باندې هم دا واکسین ورکول کیږي نو هلته به دغه واکسین ویدن 2 مانس خلکو ته ورکړل شي او دلته به انف ډیټا راشي انډیا ته د افغانستان نه ځکه هندستان یوازې افغانستان ته نه شپږ نور مملکو ته ثرد ورلد کنټریز مملکو ته ډیولاپینګ کنټریز ته دوی واکسین ولېګل چې دغه ځینې ډیټا راشي انف ډیټا راشي چې عام وګړو ته دغه واکسین څومره افیکیسي لیول یې څومره ده څومره ګټه رسول شي بیس بای دټ دوی باید په هندستان کې داغه واکسین شروع کی که زه وایم چې نننې حالت په هندستان کې د عوام خلکو د واکسین نه کولو چې واکسین نه ده شوی دغه حالت ده د افغانستان د ډیټا د نور کولو یو مسولیت په افغانستان هم ده په افغانستان په دغه درې میاشتو کې انف ډیټا ورکړل وي دوی ته چې دغه واکسین څومره افیکیسي لري چې دوی خپل عوام ته شروع کړي دوی اوس په میاشت مې اول نه دوی عوام ته شروع کړي د افغانستان کې دغه واکسین چې شروع شوی به ټول عوام څومره چې عوام ته تقریبا وزارت صحت هم ادا کوي چې مونږ ته 70% عوام ته واکسین پروواید کړي چاینا هم لګیلې دی انډیا هم نو باید څومره چې کولای شو په افغانستان کې واکسین وکړو واکسین ګټه زیات ده خو خدا مونږ ګارانټي سر نه شو ولې چې هغه چې واکسین وکړل هغه به دوباره په کووډ نه اخته کیږي کووډ به بیرته پوزېټیو کیږي اما دغه وایرل ډوز به زیاتی کووډ باندې چخته شو هغه به انفیکشن بل چاته منتقلول شي لیکن اما وایرل لوډ به کم وي نظر هغه چاته چې هغه واکسین نه وکړي ډاکټر صاحب د دې امکانات هم شته چې په یو وخت کې درې واړه ټایپ شتون ولري مثلا ک دلته په افغانستان کې منګي امر اختیا وزارت لمسولینو سره خبرې اترې وکړي دوی یادونه کوي چې دلته په افغانستان کې درې مسپا لا نه درغلی مغه دوی مسپا د حکم انګلیسي ډوله وایروس چې په دې ورستوي کې په انګلستان کې هغه را پیدا شو په افغانستان کې هم پیښ حساب چوي دي آیا د دې امکان شته چې درې واړه سپی یا درې واړه ډولونه په هم حاله توګه اوسي او کله چې کسان نسی بلا بل کسان په بلا بل ډولونه باندې اخته شي بل شک ځکه دا وایرس شې د ډیفرنس د خلکو د انتقال نه ډیپند کوي چې څومره د چا د خونه دغه وایرس راوړل شو د هغه ځکه وایرس څه چې افغانستان ته انتقالیږي لازمی ده چې یو شخص انفیکټډ شخص شې هغه د یا بد انډیا نه راځي یا بد پاکستان یا بد انګلستان نه راځي چې څومره وایرس فعلاً په افغانستان کې شته کې دې چې هغه تر اوسه پورې هغه ټایپ 1 وي فرست ویریانت یې یا هغه یو کی ویریانت یا هغه برازیلر ویریانت یا هغه انډین ویریانت لیکن کپل چیرته بل ویریانت راشي ځکه اوس په انډیا کې موږ هر ویریانت لرو په 28 تاریخ موږ نوې ویریانت لاس تر اخره نوې تشخیص شوی چې درې سپایک لري د موست ډینجرس هغه ته ورکل شوی نو ورکل شوی دی ځکه چې هغه میوټیشن درې میوټیشن لري او هغه اتیا فیصد ډینجرس ډیډلی دی
ځکه چې اکسیجن سچویشن کموي. نو دام کېدای شي او مونږ دا پرډکشن کوو ځکه چې زمونږ کوم انفیکشنز کنټرول ډپارټمنټ د هغوی دا پرډکټ کړی چې راتلونکی دوه اونۍ په انډیا کې ډېر پیک حالت کې دی، درېیم اونۍ به په پاکستان کې پیک حالت کې، اینډ آف د مے هغوی دا پرډکټ کوي چې په افغانستان کې به یو حالت راشي، ځکه چې د هندوستان نه هم مسافر واپس روان دي افغانستان ته، په دې کې کیسونه بزی افغانستان کې موږ د سه انفیکشس پروینشن کنټرول نه لرو چې دلته دوی هغه قرنټین مراد کی هغه د پاره یو د سه ساحه یا کنټرول ډپارټمنټ یا د پاکستان د خوانه چې کوم مریضان راځي، ځکه فعلاً په پاکستان کې هم حالت ورس په ورس په خرابېدو ده او هلته هم یو کې ویرنټ ډېر زیات ده چې ویکو کینټ ویرنټ هغه نه سپایک نه هم میوټیشن لري چې هغه هم ډیډلی ده. او په افغانستان کې به دا په راتلونکو میاشت د اینڈ آف مے کې موږ به په درې واړه ویرینټ ولرو. نو افغانستان په خطر کې دی ځکه هغه موږ د کنټرول لپاره هیڅ یو برنامه او پروګرام نه لرو. آی ډونټ نو چې موږ تر اوسه پورې ولې زموږ وزارت صحت احمد څه اقدام نه دی اخیستی دې باره کې همدای وخت دی. او عوام لپاره موږ وایو چې موږ باید نه لکه پخوا غوندې چې موږ چې نه موږ باندې کووډ نه راشي موږ د هغې مقابل کې زمونږ امیون سیستم قوي دی، بشک زمونږ امیون سیستم نظر نور کنټریز لپاره قوي دی، اما په فعلی حالت کې چې کوم کنډیشن په هندستان کې دی چې دوی دی هیلث فیسیلیټیز په نړۍ کې ټاپ هیلث فیسیلیټیز لري، دوی دی اکسیجن لپاره پلانټونه لري، اما اکسیجن دلته کمبود دی. موږ په افغانستان کې هیڅ څه نه لرو او د افغانستان فعلی حالت ته چې ګورو، د هیلث سیستم ته چې ګورو، دا د اندېښنې وړ دی راتلونکي لپاره. نو همدا اوس باید عوام هم اقدام وکړي خپل هغه پریکاشنری دی پخوانه چې څه ول هغه درې سیزونه دي، ماسک دی، سوشل ډیسټنس دی، لاسونه دي پاک مینځل دی، سینټیز کول دی، په هغه کې څه ډیفرنس نه دی راغلی، هماغه سیزونه دي، هماغه دوباره پروتوکول فالو کول دی خلاص، دا د عوامو د خوانه دی که ګورنمنت د خوانه دی. ډاکټر صاحب د بیا قرنټین کېدو طرفدار یاست، یعنی تاسو توصیه کوي د امروختیا وزارت ته چې یو ځل بیا په قرنټین باندې تجدید نظر وکړي او خار بیا قرنټین ته لاړ شي؟ مرمن نسی قرنټین بهشک چې قرنټین دی تداوی نه دی، د کنټرول دی چې مونږ بریک کوو. چې کله یو آوټ بریک راځي، یو پانډمیک راځي، د ګیپ رامنځته کولو لپاره چې د ناروغي ګیپ منځته راشي مونږ قرنټین کوو. لیکن په افغانستان کې پروسه کال هم چې مونږ کله قرنټین اعلان کړو ناکام، ځکه افغانان قرنټین نه مراتي. که څومره دولت فشار راوړي قرنټین نه مراتي، که چیرته توصیه ورته وکړي. دلته لاست زه پروسه کال ما په څومره چې ویډیوز دي، څومره چې ما انفارمیشن دی، ما ویل چې 80% عوام ملامت دي، 20% دولت په دی کې. اوس بیا هم زه په عوامو غږ کوم، ځکه زمونږ دولت غږ کولی شي، قرنټین اعلانولی شي، لیکن چې زه مسؤلیت په غاړه نالم، چې زه خپل کورنۍ ته فکر نه کوم، چې زه بیرون وزم، زه کار کوم، زما کورنۍ کې مشران دي، کشران دي، وړو، ما سره د هغې غم نه چې زه یو دا ناروغي هغوی ته لاسځاني خپله یې راوړم، دا زما مسؤلیت دی. یا زما د کور مشر چې هغه ځي بیرون، هغه نور خلکو سره ګرځي، زمونږ راتلونکی فیسټیوالز روان دي، فعلاً روژه دی، زه د شپې تراوې ته ځم، په سلهاو خلکو سره زه ملاوېږم، د خپل یو دینه روغی راوستل د پاره یو لار ده. بل اختر را روان ده، به شک د فیسټیوالز کې د ناروغي د داسې پانډمیک د ناروغي او د انفیکشس راولل د پاره، د وایرل راولل د پاره زمينه د فیسټیوالز دي. نو دا هغه سیس دي چې د دولت په لاس کې نه ده، دا د عوامو لاس کې ده. دولت د هندستان کې ډېر سختي راوسته، لیکن دا د عوامو دی وجنه چې دا حالت تر وړل صحیح ده. چې کله هم بد حالت راشي موږ دولت ګرمو، لیکن لږ خپل باید هغه ضمیر ځان سره سوچو چې موږ څه کړی دي، او زما مسؤلیت څه ده، سوسایټي ته د یو انسان د یو فرد مسؤلیت څه ده. که چېرته هر انسان هر یو خپل مسؤلیت ادا کړي، نو کېدای شي چې دغه خپل هغه مسؤلیت سره موږ بیا کولی شو هغه پړه په دولت واچو، خپل مسؤلیت ادا. مننه ډاکټر صاحب، کور مدان. مننه. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. خراغلاس درنودونکو اوروسی برخه درون سهار دا، او په دې برخه کې خغلی عمر خان منیب د معلولینو په چارو کې د ولسمشر سلاکار یا مشاور سره په سټوډیو کې میلمه دی. په افغانستان کې به د معلولینو پر وضعیت پر ستونزو باندې ورسره خبرې وکړو. سلام شه منیب. سلام کا سټډی مشه.
ډیره مننه، سلامت اوسې، خوشاله اوسې. لکه څنګه چې تاسو ویلي، عمر خان منیب د مالونو په چارو کې د جمهوری ریاست د عالی مقام سلاکار. ډیره زیاته مننه سلاکار صاحب. وضعیت څنګه دی؟ په خوا ډیر اندېښنه په دغه برخه کې موجود و، حداقل د دولت نه توجه کول یو له جدي ستونزو څخه و، چې شکایتونه تر منګ را رسیدل چې د مالونو وضعیت ته د دولت لخوا جدي توجه نه کیږي. لومړی خو د شمشاد نړیوال تلویزیون او ستاسو درون سهار له پروګرام نه په مننې سره چې موږ ته مو وخت راکړ تر څو دلته راشو او د مالیات اړه او موضوعات باندې له تاسو سره وغږیږو. وضعیت خو لکه څنګه چې تاسو ته معلوم دی، په افغانستان کې تقریبا 2 کال کېږي چې جنگ او جګړې روانې دي او طبعا د معلولینو شمیر له یوې ورځې نه بلې ته زیاتېږي. ستونزې هم افغانستان یو وروسته پاتې هیواد دی، طبعا دلته ستونزې شته دی، اما د معلولینو لپاره کار هم شوی، داسې نه ده چې کار نه ده شوی. خو ستونزه دا ده چې ویجاړي دومره زیاته شوې چې هر څومره چې کار کېږي هغه نه معلومیږي او د معلولینو ستونزې هم زیاتې دي. دا یو واقعیت دی او هغه واقعیت باید د افغانستان خلکو ته وویل شي. د بېلګې په توګه کارموندنه د معلولینو یو له ډېرو لویو ستونزو ده چې دا اوس هم شتون لري او شته. یعنې هغه معلولین چې هغوی د دې وطن د دفاع او د دې خلکو د عزت آبرو د ساتنې په خاطر خپل خواګان دامونه له لاسه ورکړي دي، د دوی لپاره د کاري فرصتونو برابرول، د دوی لپاره د بیا رغونې خدمات وړاندې کول، د درملنې فرصتونه او همدارنګه د زده کړو فرصتونه، حتی د دوی د اولادونو لپاره د زده کړو فرصتونه برابرول، دا هم د دولت مسؤلیت دی او هم د افغاني ټولنې مسؤلیت دی. یوازې که ټول مسؤلیت موږ په دولت واچو، کېدای شي له ټولو مسؤلیتونه دولت هم ونه وځي، مګر ځینې ټولنیز مسؤلیتونه هم دي چې هغه ټولنې ته هم راجع کیږي. زه به یوه بېلګه تاسو ته وړاندې کړم. زموږ ستاسو په لرو او پرتو سیمو کې کله چې څوک معلولیږي، اول خو هغه ته هغه د معلولیت هغه چې کومه مناسبه ټرمینالوجي وي هغه ورته نه کارول کیږي. مثلا ورته ویل کیږي ګوډ او شال او داسې نور. بیا افغانستان یو دودیزه ټولنه ده، دلته په دې ټولنه کې چې څوک معلول کیږي د ټولنې انګیرنه دا ده چې هغه نور څه نشي کولی، خو سړک ته دې ووځي او لاس دې وګوت کي او په ګدایي دې لاس پورې کړي. په داسې حال کې چې یو چا یوه پښه د لاسه ورکړي، هغه خپل ذهن د لاسه نه دی ورکړی. موږ ډېری معلولین داسې ګورو چې هغوی حتی یوه پښه دوه پښې له لاسه ورکړي وي، مګر هغوی دومره زیات تکړه دي، دومره استعداد لري که په ځینې مواردو کې موږ د غیر معلولینو سره پرتله کړو، هغه څوک چې هغه معلولیت لري هغه دې غیر معلولین استعداد هم زیات دی، البته په ځینو مواردو کې، او تر هغوی ډېر کار هم کولی شي. نو دا زه فکر کوم چې هغه بېلګې دي چې ستونزې شتون لري، د ستونزو د حل لپاره کار هم روان دی، او دا یوازې د دولت مسؤلیت نه دی، ټولنه هم ټولنیز مسؤلیت لري. موږ انفرادي مسؤلیت هم لرو د معلولینو په ارتباط باندې. که پر ځم په یو کور کې معلول وي، د هغې سره موږ داسې چلند وکړو چې هغه د تدریج یا منځویتوب خواته لاړ نه شي، د زده کړې پاملرنه یې وکړو، د هغه د ورزش او د روغتیایي برخو کې پاملرنه وکړو. داسې ونه کړو چې که پر ځم په یو کور کې داسې یو معلول وي چې هغه دماغي پلج وي یا پاراپلیجیک وي او هغه د خپل ځای نه خوځک توان ونه لري یا د حرکت توان ونه لري، هغه پرېږدو چې زخمي بستر پیدا کړي، بیا بالاخره د هغې نه نورې ستونزې او نور مشکلات ورته پیدا شي. که زه خپلې خبرې راټولې کړم، هغه دا دی چې ټولنه، دولت او همدارنګه موږ د دې ټولنې د افرادو په توګه باندې ټول د معلولینو په مقابل کې مسؤلیت لرو، او دغه مسؤلیت باید په ډېر ایمانداری او صداقت سره ادا کړو. هغه مسؤلیتونه چې دولت ته راجع کېږي د دوی په وړاندې، هغه دولت واقعا سرته رسولی؟ ما مخکې عرض وکړ چې دلته دولت کې لوجستیکي او مالی ستونزې شتون لري. معلولین د دې حق لري چې دوی ته په مناسبه کارموندنه یا مناسب کاري فرصتونه د دوی ته ورکړل شي او ورته برابر شي. معلولین د دې حق لري چې دوی ته سرپناه برابر شي. معلولین د دې حق لري چې یا دوی او یا کم تر کمه له دوی اولادونو ته د زده کړې فرصتونه برابر شي، د بیا رغونې، بیا ځواکمنتیا او د درملنې فرصتونه دوی ته برابر شي او شرایط ورته برابر شي.
تر هغې پورې چې د دولت مالی او لوجستیکي امکانات ایجاب کوي بلې و په زیاتو مواردو کې دا خدمات برابر شوي دي. د بېلګې په توګه زه به د بیا رغونې خدماتو یو بېلګه تاسو ته درکوم. په ډېرو ولایتونو کې یا د ښېګڼیزو مؤسساتو لخوا چې دولت ورسره مرسته کوي د معلولینو لپاره د بیا رغونې او د بیا ځواکمنتیا شرایط برابر شوي دي. مثلا مصنوعي غړي ورته جوړیږي د دوی لپاره د پیزوتراپي او بیا ځواکمنتیا هغه خدمات ورته وړاندې کیږي. زه دا نه وایم چې دا خدمات سل په سلو کې بسنه کوي او نور خدمات ته به اړتیا نه وي. نه، نور خدمات ته لا زیاته اړتیا شته چې دا خدمات پراخه شي او هغه خلکو ته ورسیږي چې هغوی دوه ورځې درې ورځې حتی لرم د مخې د ځینې حیواناتو په مرسته دوی حتی مرکز ته را رسیږي او بیا څو ساعته لا مزل کوي تر څو د یو ولایتي مرکز ته ځان ورسوي چې هلته بیا د بیا رغونې خدمات ترلاسه کړي. نو افغانستان یو غرنی هیواد دی، دلته ستونزې ډېرې دي. مثلا د نورستان به زه تاسو ته یو مثال درکړم. په نورستان نه چې خلک راځي، کونړ ته راځي، نو هلته نیمه ورځ د هغوی په دې باندې په مصرف رسیږي یا به ووایم ضایع کیږي چې هغوی د یو حیوان په مرسته، خصوصا هغه څوک چې معلولیت شدید دي، هغوی د پارون مرکز ته راشي، بیا د هغه ځای نه څو ساعتو په مصرفولو سره کونړ ته راشي او هلته بیا د بیا رغونې خدمات ترلاسه کړي. نو دا ستونزې شته. اما لکه مخکې چې ما وویل، مالی او لوجستیکي امکانات هم د دولت دومره ډېر نه دي، خدمات هم تر یو کچه عرضه کیږي، مګر دا خبره بیخي ثابته او ښکاره او واضح ده چې زموږ معلولین تر دې لا زیات خدماتو ته اړتیا لري تر څو د دوی د بیا رغونې او بیا ځواکمنتیا هغه اړتیاوې چې دوی لري هغه په ټاکلي سره. منیب صاحب، اوس تر دې حده پورې دغه ستونزه ورسېده چې د شهیدانو او معلولینو په چارو کې دولت وزارت یا وزارت ته ارتقا وکړه، بیل وزارت شو تر څو پورې دغه کارونو ته ستونزه رستګي وکړي. تر اوسه پورې هر معلول چې ګوري راضي نه دی. آیا ستونزه په دې حد کې دي چې نشي کولی حکومت په یو دمې ورته رستګي وکړي، یا غفلت هم کیږي، توجه هم نشي او دقیق منظم پلان نشته معلولینو ته د رستګۍ په خاطر باندې؟ ستونزې ډېرې دي. تر هغو چې موږ ګورو، یو خو دغه زه داسې فکر کوم چې دغه هند او پاکستان زموږ ستاسو ګاونډي هیوادونه دي. په هند کې په کال کې 1500 مستند څېړنیز کتابونه لیکل کیږي، په پاکستان کې 10000 لیکل کیږي. څه شی چې کم دي، د معلولیت په برخه کې څېړنیز مسایل ډېر زیات کم دي. که دغه مسایل سره د څه وڅېړل شي او رابرسېر شي او وپلټل شي او بیا د حل لارې هم په تدریجي ډول باندې وپلټل شي یا ولټول شي، دا به ډېرې ښې. البته په دې موږ پوهیږو بې له دې که څېړنه وشي چې د معلولینو ستونزې ډېرې زیاتې دي، او په ځینې برخو کې لکه تاسو چې ویلې، تغافل یا وظیفوي غفلت به هم شتون ولري. اما زما په نظر ته درې موازي اقدامات دي که چېرته وشي، دا به د معلولینو هغه ستونزې په تدریجي ډول باندې راکم کړي. لومړی دا چې د معلولینو لپاره یو واحد ادرس د معلولینو د ملي فدراسیون په نامه باندې یو جوړښت رامنځته شي. دویم، یو کوټل او هر اړخیز پلان جوړ شي چې په دې کې دولت هم هر اړخیز همکاري وکړي، معلولین هم تر شا ودرېږي، او په ځینو مواردو کې نړیواله ټولنه هم ورسره همغږي او هملاسه شي. او دریم بیا د عدالت غوښتنې یا عدالت خواهي داسې یو ملي کمیټه جوړه شي چې هغه هر اړخیز پلان چې جوړ شوی دی د دې د تطبیق لپاره عدالت غوښتنه وکړي چې هغه په هر اړخیز ډول باندې پلی شي. نو د دغه پلان چې دغه زه ورته ملي پلان وایم یا ملي هر اړخیز پلان ورته وایم، که دغه په تدریجي ډول د یو عدالت غوښتنې کمیټې د عدالت خواهۍ په پایله کې تطبیق شي، زه ډاډه یم چې د معلولینو ستونزې به په تدریجي ډول راکمې شي او بالاخره یوه ورځ به داسې راشي چې موږ به دې شاهدین یو چې د معلولینو زیاتې ستونزې به بله شکه. جلالت ماب جمهور رئیس په ډیرو مسایلو کې هغه په جریان کې دی، او حتی د معلولیت پر ارتباط باندې هر اړخیز معلومات هم لري. یوه بېلګه یې زموږ ورور مخکې د وزارت خبره وکړه. دا وزارت پخوا د شهیدانو او معلولینو د وزارت داسې مستقل نه وه لکه اوس چې دی.
دا د دولت په چارو کې یو وزارت وو اوس یو مستقل او خپلواکي په دې خاطر باندې ورکړي چې هغه کم محدودیتونه چې شتون درلود هغه له منځه لاړ شي په خپلواک او مستقل ډول د معلولینو هغه شته ستونزو ته رسیدګي وشي او وکړی شي چې هغه ستونزې چې په هیواد کې د معلولینو د بیا ځواکمنتیا بیا رغونې سرپنا درملنې زده کړو او نورو مسایلو په ارتباط باندې شتون لري هغوی ته په تدریجي ډول د حل لارې چارې عمومي د جلالت ماب جمهور رئیس پاملرنه په دې ارتباط باندې بیخي ډیره ده مګر بیا هم لکه څنګه چې ما مخکې عرض وکړ افغانستان یو وروسته پاتې هیواد دی په دلته لوجستیکي او مالي امکانات بیخي زیات دي کم دي بکنه غواړم د معلولینو شمیر زیات دی او ورځې نه بلې ته زیاتیږي اما ښه خبره به دای زه بیرته ما خپلې خبرې ته راګرځم که غدرې موازي اقدامات وشي چې د معلولینو لپاره یو واحد چتر واحد ادرس د معلولینو د ملي فدراسیون په نامه جوړ شي دولت هم دې کې هغه خپله ژمنتیا وښیي او پوره یې کړي او کلک د دې معلولینو د ملي فدراسیون تر شا د یو ملاتړ کوونکي یا حامی کوونکي په شکل باندې ودرېږي نړیواله ټولنه هم خپل تعهدات عملي کړي افغانی ټولنه او خپل معلولین هم خپل رول د عدالت غوښتنې په چوکاټ کې او یا دغه موضوعاتو د تعقیبونکو په توګه باندې دوی دغه موضوعات تعقیب کړي او په پرله پسې ډول باندې موضوعات سره وڅېړل شي او بل اخره موږ او تاسو ټول به دې شاهدان یو چې د معلولین ستونزې په تدریجي ډول مننه ډېر زیات منو صاحب خوشاله اوسئ ډېر زیات منو صاحب په دې هیله چې دغه ستونزې حل شي خو موږ نه تنها په دې برخه کې بلکې په بیلابیلو برخو کې د ورته ستونزو شاهدانو او اساسي علت لامل هم ناامني او د یو مناسبه ثبات نشتون دی دا چې که چیرې جګړه نه وي امنیت واوسي طبعا چې هرې برخې ته هرې ستونزې پر وخت رسیدنه کولی شي هم د حکومت ستونزې حلیږي هم د ولس ستونزې حلیږي دعا کوو هیله مند یو چې د همدې روژې مبارکې میاشت په برکت باندې یو دایمي سوله او ثبات ته لاره پیدا کړو تر څو پورې کومې ستونزې او په کوم ګرداب کې چې افغانان راګیر دي له دغه څخه خلاص شي او دغه دېرش کلنې یا څلوېښت کلنې جګړې ته د پای ټکی کېښودل شي روڼ سهار ټولنیزه خپرونه تقریبا ختمېدو ته نږدې ده که چېرې خپرونه مو نه وي لیدلې د روڼ سهار فیسبوک پاڼه در سره خوښ کړئ زموږ د نن ورځې خپرونه هم اپلوډ کیږي تر یوولس دولس بجو پورې د غرمې دغه برخې هم لیدلی شئ په دې هیله چې خپل مسؤلیتونه ټول د ټولنې پر وړاندې وپېژنو دقیقا خدای دې وکړي له خپرونې نه مو خوند اخیستی وي تر دې دمه مو وخت هم په خیر خوشحالۍ سره تېره شوې اوسئ د روژې د مبارکې میاشتې څوارلسمه ورځ ده نن ورځ مو هم په خیر خوشحالۍ سره پای ته ورسېږه تاسو عبادت مو هم قبول په یاد ولرئ چې نظر نیوکه او وړاندیز مو حتما زموږ لپاره د قدر وړ دی نظریات نیوکه او وړاندیزونه مو حتما تر موږ را ورسوئ پاتې ورځ مو نیکمرغه خوشحاله اوسئ لیدلو مو مننه.